ما سره خو نور څه نشته. همله ته وګوره مخ خو بلر نه دی نږدې نه کاکاجي امیر اوس هم ښه ښکلی دی نه بېقرار ولې زه نه ویم که نه. او خان صاحب ماما دی الله پاک ژوندی راته لري او ګل راځي ورکړي هغه ما ته دردمن نه وی وی دردمن مشي په خیر راغی. ها څوک هم اوس ها هلته ګوره صحیح پکې راغم که نه ښه ټیک ټاک ځوان ښکاري مزه شاته که نه ګرځه ما نه ځم لږ زه هماغه ځای ته ورسه ګوره یعنې ته ما پرېږده که نه سټ لا پکې بس لږ غوندې ګیپ پاتې شو صحیح ده ودرېدو ببر سر سیر ګریوان ته خو خیال وکړه ببر سر سیر ګریوان ته خو خیال وکړه لیوني یې له خپل ځان ته خو خیال وکړه چې د ځانه د زړه تور نه شو زه ګرم یم یس سپوږمۍ زما جانان ته خو خیال وکړه او په یوه چپه د مرګ په سیل لاهو شو په یوه چپه د مرګ په سیل لاهو شو د ژوندون ساز و سامان ته خو خیال د ژوندون ساز و سامان ته سلامونه خوږو ستړي مشي امیر بېقرار یم او ډېر وخت پس مطلب پورا یو جمع پس د دردمن صاحب خواله راغلی یم غوښتل مې چې ستاسو دپاره د څه نه څه شعرونه ریکارډ کړم که هغه نوي وي او که زاړه وي او که اوسني وي نو بس را سره عمل پاتې شي ښه دردمن صاحب را سره ووایي دردمن صاحب جی خوشحاله شي یاره او چې کله هم درته ویلي دي نو نه دي کړي الله دې راته ودان لره او الله دې راته تانده لره امین په دې باندې زموږ څه مصرف نه کېږي الهي یو شی دی که نه او بل خبره داسې ده چې بند په یو لکه یو کوټه کې یو شی بند پاتې شي ټول عمر او زنګونه یې خراب هغې نه ښه نه دی چې څوک پیدا واخلي ډېره ښه خبره ده او دا لاس به ډېر نر اوږه دی ځکه چې دا ګل ته شاته پناه کېږي ګل دې خدای نه پناه کوي تا ویل چې ګل زما دپاره پکې راوړه ګل او که نه ګل خو خود راوړه ملګري به یې ویني دا کوم ګل دی د ششتي که نه دا نه ششتي خو موري دغه ته وایي دا موري ګل دی موري ګل دې ته ششتي ګل هم وایي کاکا د موري ګل ته ششتي ګل هم وایي دا ششتي موري ششتي خلیل مومند قربان اورو دی دردمن صاحب دغه ملګري منتظر دي خپلو محترمو ګرانو او مینهناکو پښتنو ته سلامونه وایم احترامات وایم تا ته په خپل دې شنیدلي کټ کې ډېر په مینه ستړی مه شئ کومه په خیر راغلی شعر دی که نه چې ستا د عمل نه به زړه چاودی مرم ستا د عمل نه به زړه چاودی مرم او د دې چلول نه به زړه چاودی مرم ستا د عمل نه به زړه چاودی مرم او د دې چلول نه به زړه چاودی مرم او یو بې درکه لټون کوم درپسې یو بې درکه لټون کوم درپسې ستړي مزل نه به زړه چاودی مرم او غربته تا که لار بدله نه کړه غربته تا که لار بدله نه کړه غربته تا که لار بدله نه کړه د هر یو خپل نه به زړه چاودی مرمه ډېر ښه دی یاره غربته تا که لار بدله نه کړه د هر یو خپل نه به زړه چاودی مرمه او را سره وران شي د بېننګو په سر را سره وران شي د بېننګو په سر خپل زړه پاگل نه به زړه چاودی مرمه مننې او پښتونه ستا ژوند پکې ډېر بدرنګ دی پښتونه ستا ژوند پکې ډېر بدرنګ دی پښتونه ستا ژوند پکې ډېر بدرنګ دی ټول چاپېرچل نه به زړه چاودی مرمه مننې او دردمن مومن شوم پکې پاتې څه شو دردمن مومن شوم پکې پاتې څه شو د خپل غزل نه به زړه چاودی مرمه ستا د عمل نه به زړه چاودی مرمه او د دې چلول نه به زړه چاودی مرمه ډېر په مینه سر زما سامان زما او زار شتر جانان زما هی زار شتر جانان زما سر زما سامان زما
ډېر ښکلی زما په هان زما او هیڅ پتا سر نه کړي او هیڅ پتا سر نه کړي او زما په هان زما قربان او قربان. ارشاد قربان دا یو څو شعرونه دي ټولو پښتنو ته په محترمې او پښتنې مینې ډالۍ وي ارشاد چې کامي دوکې دي ها پښتانه نه کوي کامي دوکې دي کامي دوکې دي پښتانه نه کوي نورې ډرامې دي پښتانه نه کوي کامي دوکې دي پښتانه نه کوي کامي دوکې دي پښتانه نه کوي نورې ډرامې دي پښتانه نه کوي او د میلمنو چې عزتونه اخلي د میلمنو چې عزتونه اخلي داسې جرګې دي پښتانه نه کوي او زور که په زور باندې ماتیږي یاره زور که په زور باندې ماتیږي یاره زور که په زور باندې ماتیږي یاره نور کیسې دي پښتانه نه کوي او یو جنگ پکار دی خو د ځان دپاره یو جنگ پکار دی خو د ځان دپاره لوی جنگ پکار دی خو د ځان دپاره پردی لانجې دي پښتانه نه کوي او د ازادۍ سره دې وکړي نکاح د ازادۍ سره دې وکړي نکاح سره دې وکړي نکاح کپس کې شپې دي پښتانه نه کوي او دردمن مومند چې نیمګړی وي بیا دردمن مومند چې نیمګړی وي بیا داسې وعدې دي پښتانه نه کوي ستا په دروغو هم باور زه د رښتیو ستا په دروغو هم باور زه د رښتیو کوم زه په رښتیا خبره سل قسمه خورمه ده زه په رښتیا واچوه پنجه سل قسمه خورمه ده نه قربان قربان دا بل یو څو کمزوري شعرونه دي پښتنو ورونو ته په پښتنه مینه باندې ډالۍ وي ارشاد چې که غریب یمه دهقان یمه ملګرو که غریب یمه دهقان یمه ملګرو بس د خپلې برخې خان یمه ملګرو که غریب یمه دهقان یمه ملګرو که غریب یمه دهقان یمه ملګرو بس د خپلې برخې خان یمه ملګرو او شعر دی چې نه الله دې خیر وکړي که غریب یمه دهقان یمه ملګرو بس د خپلې برخې خان یمه ملګرو او چاپلوسي مې عادت نه ده د خانانو چاپلوسي مې عادت نه ده د خانانو د غریب سړي جانان یمه ملګرو او شعر دی چې هر یو ښکلی بې وفا وي چې مې خوښ شي هر یو ښکلی بې وفا وي چې مې خوښ شي په دې خپل نصیب حیران یمه ملګرو او شعر دی که شعرونه مې آزاد ګرځي نړۍ کې که شعرونه مې آزاد ګرځي نړۍ کې زه په خپله بندیوان یمه ملګرو او شعر دی چې مقطع ده چې د دردمن مومند چې نوم د دردمن مومند چې نوم په قبر لیکای د دردمن مومند چې نوم په قبر لیکای ذیک پښتون یم نر افغان یم په ډېر مینه یې ډالۍ دا کلام هغه ورځې زما د ډېر محترم استاد دا چې به درته ویم چې زموږ دپاره استاد دی حیثیت لرلو هغه ارواحات مرحوم محترم مفتی الله تراب سے پیج دوه هم شعر شوی بیا لکه د هغه نه شعر څه ماتې خدای قربان کړه دومره مې مینه ده ورسره او هغه چې کوم څه کړي دي زه به څه وکړم لکه ما دغه خپله مینه د شعر ته راوړې ده نو دغه شعر ته مې دا خپله مینه راوړې ده چې بد وختونه به بدل شي
چې وخت راشي بد وختونه به بدل شي چې وخت راشي تصویرونه به بدل شي چې وخت راشي زنځیرونه به زاړه دار کې پراته وي زنځیرونه به زاړه دار کې پراته وي خپې لاسونه به بدل شي چې وخت راشي او دا چې اوس په ګډ وډو باندې سر دي دا ذهنونه به بدل شي چې وخت راشي ډېر ښه شعر دی دا چې اوس په ګډو وډو باندې سر دي دا ذهنونه به بدل شي چې وخت راشي او هر خزان پسې سپرلي راځي ملګرو دا باغونه به بدل شي چې وخت راشي او د دیدن لار به په جنگ بیا نه بندېږي د دیدن لار به په جنگ بیا نه بندېږي پاټکونه به بدل شي چې وخت راشي او اخیری مقطع ده اقرار صاحب چې د دردمن مومن شعرونه به ګډېږي د دردمن مومن شعرونه به ګډېږي سرحدونه به بدل شي چې وخت راشي بد وختونه به بدل شي چې وخت راشي تصویرونه به بدل شي چې وخت راشي په ډېر احترامات او په ډېر درنښت دردمن صاحب او بس الله دې راله ښاد لره الله دې راله آباد لره نیمګړی مه شي هر کله راشي چې زمونږ دا نیمګړی غږ د دې نیمګړو پښتنو پورې ورسي